زما د اسلام ډیرو محترمو حاضرینو سامعینو د شوال المکرم د میاشتې په مناسبت سری چونکی د دې شوال المکرم په میاش کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دعوت او د تبلیغ په سلسله کې طائف ته تشریف وړلې او د الله جل جلاله د دین د خورولو د پاره او د الله جل جلاله پیغامات خلق و ترسول دو پارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طائف تا تشریف اوڑلے دے داد دی شوال پمیاش کی او بیا د طائف خلقو چی نبی علیہ السلام سارا کم سلوک کرے دے کم انجام کرے دے نبی علیہ السلام ته د دعوت د نبی علیہ السلام د اغلوی فکر داغي جواب کی نبی علیہ السلام سره صبر تو کړي دي نو ان شاء الله مختصر ټیم کی د نبی علیہ السلام د طائف سفر هغه باندې ان شاء الله مختصر خبره کو د دې مقصد دا دی چې خو زمونږ استاد ذهن ته دا خبره راشي چې د الله د دین دعوت کول د الله دین ته خلق را بلل دا د اسلام یو بنیادی کار دی د اسلام یو بنیادی ذمہواری ده او الله جل جلاله د نبی علیہ السلام د ختم نبوت په سلسله کې د دې امت په ذریعہ باندې دغه کار او دغه ذمہواری خودلې ده او پدغی دعوت او تبلیغ بانی چی اللہ جل جلالہو انبیاء کرام سره کمی د نصرت او د مدد وادی کړی وی اغه وادی د هغه مسلمانانو سری دی سوک چی د الله جل جلالہو پلار کی د الله د دین د دعوت د فارا ګرځي او مهنتونه کوي دغه وادی د اق خلق سریم دی او بل مقصد د دې واقعي دادې چې موږ او تاسو ته د خپل پیغمبر شان معلوم شي چې څومره مهربان پیغمبر دی په خپل امت باندې او دارنګ موږ او تاسو ته دا پته ولګي چې موږ او تاسو ته دا دین را رسیدلې دی دا قران را رسیدلې دی دا اسلام را رسیدلې دی دا داسې مفت داسې ویلیا داسې په اسانه نه دی را رسیدلې دی باندې ډیر مجاهدی شوی دی باندې ډیر کوششونه شوی دی دی دین باندې ډیر پاکی پاکی ویني توی شوی دی د دې دین په دیر رسول او د دې قران په دیر رسول باندې ډیر میندې هغه بوري شوی دی ډیر خزي کونډي شوی دی او دارنګي ډیر خلق خپل وطنونه پر خودلې دی او ډیر خلق خپل مالونه او جانونه قربان کړی دی دا غي په سماره او نتیجه کې مونږ او تاسو ته د خپل دین او د خپل قران را رسیدای چې مونږ او تاسو هغه مخې ته کو او اغه د يرونو ندی چې د ثانه هیر شي اغه داسې قربانای دي چې سو پوری دنیا آباد وي د تاریخ پانه په پاغي باندې ډکی وي او دنیا به ګوري چې انبيي کرامو او به خصوصا نبی کریم صلی الله علیه وسلم داغه صحابه کرامو د دې قران او د دې اسلام پر رسول کی څومره تکلیفونه برداشت کړی دي او خپل مشن نه دی پر خودلې کاغوی ته هر قسمه تکلیفونه ورکولې شوې دي د وطن نه په هجرت باندې مجبور کړي شوی دي دارنګ د اغوی د بدن نه ویني وستلې شوی دي اغوی ته ستغ سپور ویلې شوی دي هغه ټوله برداشت کړي دي لیکن خپل مشن او خپل مقصد نه دی پرې خوذلې د طائف واقعا دا د اغي غمگین واقعاتو نه ده چې بخاری شریف کې روایت ته زمنګ استاد سمور حضرت عائشه رضی صدیقه رضی الله تعالی عنها د نبی علیہ السلام نے تپوس کی دا اللہ رسولہ احد کی تاسو تا کم تکلیف در کرے شو احد کی تاسو نا کم وین استاسو دا وجود مبارک نا اوی استلے شوی
داسی سخت مرحله با پا جون کی پتاست چر تبلا نئی راغلی دا اللہ نبی و تسپر مئی آئیشی دا توعیب خلقو چه ما سرکم سلوک کرده ده دا توعیب خلقو چه ما لکم تکلیف را کرده دا دا احد دا تکلیف ناغا دیر زیتو حالان کی دا احد تکلیف دا نبی علیہ السلام غم دیر زیت لویو دو مرحط تا دا نبی علیہ السلام غاخون مبارک شیدان مخ مبارک زخمی ده او دا نبی علیہ السلامی و جنگی توپی پسر کغی تا بی خول ویلی اگی که بدا سی کڑای وی یو بدبخت کافر چی کلا پا نبی علیہ السلام پا اگا خول بانی دا توری غزار رو کدن دومر زور سر غزاری کڑو چی دا اگی توپی کڑای دا نبی علیہ السلام پا رخصار مبارک کنن نواتی وی او دومر تیرا کڑای تلی و یو صحابی اگا کڑای چی کلا ریستل پا غاخونو بانی ریستل لن تقریبا ابو عبید ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ دے دومر تیرا تلی و چی کڑای کلا ریستل نو دیر زور و لگو دا صحابی غاخو تو دومر تکلیف لیکن نبی علیہ السلام فرمائی چی دا طائب خلق ما سر کم رویو کم سلوک کرے دے اگر دا احد دا تکلیف نم دیر زیتو علماء دا والی احد کی خو نبی علیہ السلام دیر زور والے شوی ہو دیر دا بدن مبارک نیوی نیویستلے شوی وی وی دا زکا احد کی دیر تکلیف ہو لیکن احد کی نبی علیہ السلام سر دیر ملگری ہو صحابہ ور سریو او د نبی علیہ السلام نا گیر چا پیر د بازانو په شان ته تاویدل د نبی علیہ السلام اغا وجود مبارک دا غی وینه غیزم کی ته پرې نه خودلې او فورن د نبی علیہ السلام نا گیر چا پیر ته ودی لیکن کله چې دو طائب خلقو د نبی علیہ السلام سره کوم سلوک کو اغه مقاومت د نبی علیہ السلام تنه تنها ده صرف یو صحابی ور سره ده زید بن حارثه رضی الله عنه عربی کې متل وی اذا عمت المصیبه خفت کله چې مصیبت عام شي نو به آسان شي احد کې نور صحابه هم شهیدان شوي دي احد کې نور صحابه کرام هم زخمونه برداشت کړي دي نبی علیہ السلام زخم برداشت کړه عام عمومی خبره وا او ګڼ مرګري ورسره دي لیکن طائب کې نبی علیہ السلام یو غلام ورسره دی زید بن حارثه نبی علیہ السلام ډیر زید سفر کړی دی په هغه علاقه کې نبی علیہ السلام یو مسافر دی یو اجنبی دی یو ناشنا دی یو میلمه دی او اغل تد نبی علیہ السلام سره داسې سلوک کیږي دا ډیر زید انتہائی د افسوس او د حسرت مقام وی بیا د نبوت نه کال چې د نبوت وشو نبی علیہ السلام تسلویخ کلونو کې نبوت ملو شو لومبنی د نبوت نه کلونو نبی علیہ السلام مکه مکرمه کې محنت وک خلق د الله دین طرف تراو بل شپه ورځی د الله نبی محنت وک پا دغا نه کلونو کی دیر مختصر خلق مسلمانان شل او پا دغا نه کلونو کی دا مکی مکرمی دا مشرکانو دا طرفنا نبی علیہ السلام تا پا تکلیپونو ورکولو کی دا نبی علیہ السلام ملگرو تا پا تکلیپونو ورکولو کی چا صبر نده کرے چا مخ نده علا ولی ار قسم تکلیپی چی دا لاسکی دا وسی برکی دا نبی علیہ السلام تا تکلیپونا صحابو تا تکلیپونا اکم خلق با مسلمانی دل اغوی تا تکلیپونا چنور خلق مسلمانان نشی دا د تکلیفونو سلسله شروع وا ډیر کم خلق اسلام کې داخل شیو کله چې د نبوت د نبی علیہ السلام لسم کال شو د دغه نه وړاندې د نبی علیہ السلام تر ابو طالب ژوندې دی اگر چې نبی علیہ السلام باندې ایمان نه دی راوړی لیکن د نبی علیہ السلام به کلک مرسته او مدد به کو د نبی علیہ السلام یو ډیره مبارکه بیبی ام المؤمنین حضرت خدیجه الکبرى رضی الله عنها ژوندې ده اغه به هر موقع کې د نبی علیہ السلام یو ډیر لوی معلم و یو ډیر لوی مبلغ و یو ډیر زیت نبی علیہ السلام ته دو تسلی او د نبی علیہ السلام دو زړه خوشالولو د پر ډډګیرنې لپاره به خسته خسته د نبی علیہ السلام امداد به کوغه ته به ډاډ ورکو نو کله چې د نبی علیہ السلام د نبوت لسم کال شو د نبی علیہ السلام تر ابو طالب وفات شو د نبی علیہ السلام محبوبه بیبی خدیجه الکبرى رضی اللہ عنہا ام وفات شللا اس کافر تا د تکلیف ور کول مقنورم پلاس باندې ورغللا نبی علیہ السلام ډیر خفه دی دا یو لوی صدمه په نبی علیہ السلام باندې او نبی علیہ السلام به ویلی هغه کال ته نبی علیہ السلام عام الحزن ویل د غمونو کال په دې کال کې په ما باندې لوی لوی غمونه رالل یو ډیر عزت مبارک بیبی او یو ډیر مشفق او مهربان تر هغه د نبی علیہ السلام نه د الله د تقدیر په اصلي وی نبی علیہ السلام نا اغوی لالل او اخرت طرف تا اغوی رحلت وکو نبی علیہ السلام پا دی غرض باندی چی مکم و کرمکی خونہ کالا مسلسل خبر وشو للا
لیکن دا خلق دیر کم خلق اسلام و دین ترالل طائف یو علاقه و دا اللہ نبی اراده وکړه چې زبا طائف تلار شم کی دیش اللہ دا طائف دا زمکا دا طائف دا خور دا اللہ پا وحدانیت بانی آباد کی نبی علیہ السلام پا دغی غرض باندی دا اغی خلقو دا ایمان تا درا وستلو پا غرض باندی دا اغی خلقو دا آخرت دا غم پا غرض باندی نبی علیہ السلام روانی گی دا مکی مکرمین طائف تزی طائف کما علاقه دا علماء لکلی دی وی طائفو دا اغا علاقه دا چی عام طور قریش مالدار خلق سرداران با دا گرمی پا موسم کی با طائف تتلل طائف لکه څنګه چې اوس دی موجوده وخت زمون خلک کلام او سوات او مری ته د ګرمۍ په موسم کې زی قریش او د عربو سرداران به د ګرمۍ په موسم کې طائف ته تلل طائف تقریبا د مکی مکرمې نه 95 یا 90 یا 95 کیلومتر فاصله باندې راځي د الله نبی هغه رواني او فیدل لوانی سولی ور سره نشته دی یو غلام ور سره دی زید بن حارثه او دغه تور تور غرونو کې په دغه دشتو کې د الله نبی روان دی او اغی طائف خلقو تا ورزی پیدل مزل کی دا صد پار ورزی دا اغی خلقو دا آخرت غم وڑی دے اغی خلق دا اللہ توحید ترابری کلچ نبی علیہ السلام دا غنب بے پچان میں کلومیٹر پیدل مزل وکو پانی مبارکی پخپو دی او اغا گران سفر نبی علیہ السلام تویک او طائف تا ورسی دو پا دی غرز بانی چی دا خلق بزما خبر اومنی دا طائف دا ازمک با دا بدو اللہ پا توحید بانی آباد شی خلچ نبی علیہ السلام طائف ته ورسیدو طائف کی بنو ثقیف یو قبیله وا دا ډیره غټه قبیله وا نبی علیہ السلام په دې غرض باندې چیرې د دې قبیله خلق مسلمانان شول اسلام ته ډیره لوی ترقی ملو شي اسلام ډیر مضبوط شي په دې قبیله باندې د دې بنو ثقیف د قبیله درې غټ غټ سردارانو دیو نوم عبد علیلو دیو نوم مسعود بن عمر او د بل حبیب بن عمر نبی علیہ السلام اول د دې لوی لوی غټانو سره ملاقات کړي عوام تر مقوله و مطلم دا سی دیوی الناس و علا دین ملوکهم خل د خپل مشران و پا طریقه و طرز باندی نبی علیہ السلام دا غرو چی دا مشران دی سرداران دی کدوی خبر او منلا دا کشران بخپل خبری تا تیار شی یو سردار سر نبی علیہ السلام ملاقات کی عبدی علیل سری او ارتوی زد اللہ رسول ما اللہ ما تا نبوت را کرده دی دیو اللہ توحید ورت بیان کو اغا عبدی علیل پا جواب که نبی علیہ السلام تا سوی وی دیر انتہائی د بیا دبی جواب او ډیر انتهایی دو داسې جواب چې ململ سوک داسې جواب نه ورکي کم از کم د عربو خلق ملمستیا کې ډیر مشهور دي دوی د ملمستیا لحاظ د نبی علیہ السلام نه ساتو او نبی علیہ السلام ته وی چې الله بل سوک پیغمبر نه را لېږه چې تی پیغمبر را لېږلی بل سوک داسې نو چې تی را لېږلی داسې د ناامیدۍ جواب نبی علیہ السلام له ورکو نبی علیہ السلام دغه د خوانه را پاسي خبرې ترې ورسره کیږي بل سردار ته ورځي مسعود بن عمر الورزی هغه ته وی خپل د الله د توحید او د خپل او رسالت بیان ورته کی د خپل نبوت اعلان ورته کی هغه طرف ته رابلی هغه ولدا جواب ورکی پیغمبر نعوذ بالله ستا په شانتنی چې در په در باندې ګرځي دا دغه خلکو جوابو هغه سره خبره ترې کیږي دریم سردار الورزی مسعود بن عمر لا هغه ورته وی زتا سره خبره کول نه غواړم کچر تتر رشتونه پیغمبر زما زل کی به الله په خپل را وایو که درغجن پیغمبر به سره خبرې کول په کار نه دی نعوذ بالله دا جوابونه دا سرداران د طرفه ملاویږي لیکن دا الله د نبی د صبر نه قربان شم دا الله د نبی د همت نه قربان شم د دې خلکو د خوانه را پاسي او علاقه ورته نه پریدي بل زه ته ورزي نبی علیہ السلام بل زه ته ورزي البدايه والنهايه حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه لیکلی نبی علیہ السلام طیب کې لس ورځې تیرې کړې لس ورځې طائف کې تیرې کړې او د دې خلکو نه خونه امید شو لیکن نبی علیہ السلام خپل مشن جاری ساتو کله چې دې سردارانو ته پته ولګېدا چې دا کم سړی د مکې مکرمې نه راغلی دی دې زموږ دا خلک د هغوی په خیال باندې چې بې دینکۍ د پلار نیکه د دین نه اړی نو دوی خپل منځ کې مشوره وکړه چې دا سړی د دې کلي نه وباسئ چې هر طرف ته چې خدا خپل کلی کې نه خالی کوي او خپلو کې نوجوانان هلکان ماشومان مشران اغه وی ته وی چې تاسو دا سړی وی باسه د دې کلی نه لری کوي وی باسه اغه نبی له سلام پس ورزی دا الله نبی لګي د خلق الله طرف ترابلی وی ورته وی د دې علاقه نه وزه نبی له سلام په زور باندې طائف نه روباسي او چې کله روباسي صرف په خلی ورته نه وی چې تو وزه نبی له سلام چر روانيږي سوګر پس شپلی و هي سوګ په د کانو گزارونه کوي
نبی علیہ السلام سے داس سلوک شروع کو پر نبی علیہ السلام میں دکھانو باران شروع شو نبی علیہ السلام دومره زخمی شو د مخ مبارک نه وینه روانه شو د بدن مبارک نه وینه روانه شو نبی علیہ السلام یو ځای کې دومره تکلیف کې چې کې ناشته ده بیا ور پسې رااله د دوه لاسونو یې ونیو وې درو او دیکه ورکلو روان شه به روان کو زید بن حارثه رضی الله ډیره دفاع وکړه پر دې وطن دې هغه څه نشل کوللې علما فرمایي چې د سوچ خبره ده اگر پیغمبر چې دا خلق د جهنم او نه جنت طرف ترا ولی او یو پکانو باندې ولی اگر پیغمبر چې دوی د تیرونه رڼا طرف ترا ولی او یو سره داسې سلوک کوي دا پیغمبر خودی ته د ناروا دعوت نه ورکی د راو دعوت ورته ورکی اگر پیغمبر باندې خلق کانی و ورول بدی ردی ورته ویل استغفار ورته ویل شپیلی ور پسې وهل ور پسې ور روان دی ور روان دی تر دې چې دری ملې د توپ نه بهر کدرې ملې باندې او په نبی علیہ السلام دا درې میله چې تیریږي دا په د کانو باران ورېږي دومره وینې د نبی علیہ السلام د بدن هغه پاکې وینې دومره ډېرې توې شوې چې پڼې مبارکې د وینې نه ډکې شوې کې چړقارې وینې شورو کو علما فرمایي د طویب خلکو هغه سپین مخ په وینو باندې سور کو په کم وخت الله قرآن مجید کې قسم خوړلې دی والضحا واللیل اذا سجا د طویب خلکو هغه مبارک لاسونه زخمی کړ چې د کوم لاسونو ذکر الله په قران مجید کې کړي و ما رميت اذ رميت ولكن الله رمى د طيب خلکو هغه سینه په وینو باندې زخمی کړه چې الله په قران مجید کې فرمایي الم نشرح لك صدرك هغه پاک رخسار هغه پاک بدن هغه نزبین بدن د خلکو په وینو باندې سور کو درې ملچ نبی رسول سلام د طيب د علاقې نه بهر شو ډېر زیات تکلیف کې دي مزل نشي کولای او ځکه سوري تکې نه استې دو وتبه شیبا دادو مکی مکرمی مشهور کافر دی نبی علیہ السلام دوی دومره زوره ولې دی دومره زوره ولې دی چې د اغه وتبو شیبه د کافر په نبی علیہ السلام باندې رحم راغی چې وی قتل چې دا مسافر د بل علاقې راغلی ملما او دا رنګي یو ناشنا انسان یو داس انسان چې د دې علاقې نه دی عرب ملمستیا کې ډیر مشهور دی ملمستیا ولا پکانو باندې وکړه ملمستیا ولا په بدر ورځ باندې وکړه نبی علیہ السلام یو سوری او دیوال سوری ته ناسته ادبوشه بچی د نبی علیہ السلام دا حالت ولیدو دا غوی د انګورو د کور او باغیو اغوی سره یو غلام او اداس نومیو اداس ته وی ورشه دا غدو مسافر چې ناستی د کور یو غنچه ورخو دا غوی له یوسه دا وته پیس کچ وی خوري هدی ورته کا اداس چې کلاغه د کور غنچه راوړه نبی علیہ السلام ډیر زید انتهایی زور ولې شوی د تکلیف په حالت کې سوری ته ناسته اداس ورته د کور غنچه پیش کوي دا اوخره نبی علیہ السلام خاموش دی بیا خپل مرګری ته وی زید بن حارثه ته وی زید بن حارثه بسم الله الرحمن الرحیم و یدا کور اوخره اداس بسم الله وری د تپوست کی د تاسو کم کلمات ویلې زمونږ علاقه کې غوسوک دا کلمات نه وی نبی علیہ السلام وتی ته د کم علاقه هغه ته پیراک کی او خر دی نینوا ورته وی وی زید نینوا یما دغه کلی ته الله پاک دغه خر ته الله پاک یونس علیہ السلام پیغمبر لیږلو نبی علیہ السلام وتی خط زما ضرور د یونس علیہ السلام د کلی هغه غلام تو یې صحیح وغه هغه ورته وی وی ته یونس علیہ السلام سب پیژنې نبی اسلام تو غم د الله پیغمبر او زم د الله پیغمبر ما زما رور هغه چې دا خبره وری دا فورن د نبی علیہ السلام تندې خپل کلاسونه خپل کوی ما ته کلمو زم مسلمانې ګما نبی علیہ السلام ته کلمو وی لا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله او د بوشه باب باخ ناس دې خپل غلام ته ګوري چې دې غوي سره خبرې کې به د نبی اسلام لا سونو تندې خولې چې دې کله واپس ورغه ورته وي دا تاسو وکړل دا څه خبرې دې دوی سره وکړي هغه ورته وي وي په مخ د زمکه چې دا انسان کمی خبرې کې دا سريشتې خبرې بل څوک نه کوي د ډېرې رښتې خبرې وکړي هغه ورته وي دا ستا دین د دین نړیر غوره دي ورته وي نه زه پېښم چې دا ډېرې رښتونی خبرې کول والا دي نبی رسول الله د غزین روان شو بدنې زخمی دي کله چې یو مقام دی قرن صالب ورته وی او قرن المنازل ورته وی الته چې نبی اسلام د دوه غرونو مینځ دی الته چې نبی علیہ السلام ورسیدو جبرائیل علیہ السلام راغه یو ملک یو پرشتہ ور سره بل دی نبی علیہ السلام ته وی جبرائیل علیہ السلام ته سلام کی یا رسول الله پتاری سلامی ز الله را ولی گلم ما سره یو ملک یو پرشتہ بل راغلی دی د غرونو اختیار الله غلا ور کړی دی د غرونو ډیوټي الله دغه په ذمہ لګولې ده ز الله را لګلې ما د تویب خلکو چې تاسو سره کوم سلوک وکړو
او د طویب خلقو چې تا تکم خبرې وکړلې هغه ټول الله اورېدلې زه الله را لېږلې ما ما سره د غرونو دا پرشته دی که زه ته ووایا که ستا خوښوي ته صرف حکم کوه موږ به دا د مکې مکرمې د طویب دا غرونه به په دوی باندې یو ځای کړو او منځ کې به یې چکڼي کړو که ستا خوښوي او ستا اجازت وي هغه دویم ملک جبرائیل نبی علیہ السلام ته سلام کې ورته وایي زه حاضر یم حکم کوه الله پاک فرمایي چې پیغمبر علیہ السلام نه تپوس وکا چې د هغه د طرف نه څه حکم ملاوي هغې باندې عمل وکئ دغه وخت کې یو بل امتحان دی علما فرمایي یو په نبی علیہ السلام هغه وخت کې امتحان دی چې د کانو باران پې شروع دی او دویم امتحان د نبی علیہ السلام هغه وخت کې دی چې فرشته ورته وایي اوس حکم کوه دې خلکو سره څه وکړو دا غرونه پې یوځای کړو چکڼۍ کړو د دې په منځ کې زری زری کړو د نبی علیہ السلام د صبر نه قربان د نبی علیہ السلام د استقلال نه قربان نوح علیہ السلام چې کله خپل قوم ډېر زیت وزیرو ډېر زیت تکلیفونه ورته ورکړه هغه ورته آخره کې خیره کوي لیکن نبی علیہ السلام ورته خیرې نه کوي عبدالرحمن بابا وی داسې دوه یاران بچا لیدلي نه وي چې به یو ورته خیرې قبل دعا کا هغوی نبی علیہ السلام سره څه وکړل نبی علیہ السلام ورته خیرې نه کوي هغه ملک ته وایي یو د بخاری شریف روایت ته یو قیمتي جمله ورته وایي ارجو ان یخرج الله من اصلابهم من یعبد الله ولا یشرک به شیئا زما دا امید دی چې الله به د دې خلکو په شاګانو کې داسې خلک پیدا کړي چې هغه به د یو الله عبادت کولو والی زه دوی ته خیرې نه کوم او نبی علیه السلام الله ته سوال کوي یا الله زه د خپلې کمزورۍ او د خپلې بې وسۍ شکایت تا ته کوم ای ارحم الراحمین ذاته چې ته زما نه ناراضه نه یې او ته رانه خفه نه یې خیر دی که ما ته هر قسمه تکلیف رسیږي هېڅ خبره نه ده نبی علیه السلام ورته بدوایي نه کوي وګوره د نبی علیه السلام مینې ته وګوره د نبی علیه السلام محبت ته وګوره ملک فرشته ورته د دغې قوم د هلاکت باره کې سوال او تپوس ته کوي نبی علیه السلام ورته دعاګانې کوي نبی علیه السلام د هغوی د آخرت فکرمند دی علما فرمایي څنګه چې نبی علیه السلام ویلو چې الله به په دې خلکو کې داسې خلک پیدا کړي د طویب دې خلکو کې چې هغوی به د یو الله بندګي کوي هغوی به الله سره شرک نه کوي یقینا الله د طویب په خلکو کې بیرستو لوی لوی خلک پیدا کړ چې هغوی د یو الله عبادت کوونکي وو او الله سره شرک نه کوو نبی علیه السلام د طویب سفر کې ډیر وزورلی شو تکلیفونه ورته ورکړی شول بدن مبارک نه وینې لاړلې هغه زید بن حارثه هغه ورسره زخمی شو ډیر تکلیف ورته ورسولی شو لیکن نبی علیه السلام ورته نه بدوایي کوي او نه ورسه د هغې بدل ترې نه انتقام ترې اخلي بلکې بالمقابل ورته دعاګانې کوي یا الله دا قوم دوی ته هدایت وکړي دوی مانه پیژني یا الله دې قوم ته هدایت وکړي دوی مانه پیژني داسې مهربانه پیغمبر نو لهذا نبی علیہ السلام د دغه دین د خورولو د پاره د دغه اسلام د خورولو د پاره د دغه قران دنیا ته رسولو د پاره خپل د بدن غفا کی وینې توی کړلې صحابه کرامو د خپل بدن غفا کی وینې توی کړلې او دغه قران او دغه دین اسلام د دنیا ته ورسو مونږ او تاسو چې د دین رسول رسیدلې دي صحابه را رسولې دي په دې باندې پاکی پاکی وینې توی شوې دي دغه د دې شوال المکرم په میش کې د الله نبی د دغه دعوت او د تبلیغ په سلسله کې طویب ته تشریف وړلو او د طویب خلکو د نبی علیہ السلام سره هغه بے رحمی والا نا انصافی والا انتہائی د بے دبی والا سلوک کړو لیکن نبی علیہ السلام الله چې د نبی علیہ السلام نه د ملک په ذریعہ باندې تپوس کی چې دا به هلاک کو دوی با دا غرنه بور باندې او کو نبی علیہ السلام وی چې نه یا الله مې هلاک وا لہذا مونږ او تاسو ته پدې کې ډیر دې سبق دې عبرت دې یو د دې خبرې چې دعوت او تبلیغ د الله د دین خبره کول د الله دین خلکو تر سوال د الله دین کدی کې چاته تکلیفونه ملاویږي چاته استغفار ملاویږي چاته بد رد ملاویږي خیر دی دا به د الله د رضا لپاره برداشت کولی بل د الله جل جلاله د دین چې کوم مونږ او تاسو ته قران مونږ او تاسو ته رسیدلې د دینه شکرې ونو کو د دینه ناقدرې ونو کو په دې باندې پاکی پاکی ویني توی شوې دي او مونږ او تاسو ته رسیدلې دي الله جل شانه دی دا غی پاکو پاکو هستو دا غی پاکو پاکو په وینو په خاطر باندې مونږ او تاسو ته د اسلام قدردانی او د دې دعوت او د تبلیغ د مهنت الله پاک مونږ ته توفیق نصیب او فرمایي هاذا واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار
ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين.